که لږ معلومات راکې د دې وسایلو د دې شیانو په باره کې. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا کندهار ولایت میانشین ولسوالی صداوی دی. پرون تسلیم شو او یا کس عسکر و ټول ګډ وډ ملي اردو عسکر و. دغه سامانونه جایدین ته په لاس ورغله. څلور دانې اوانونه دي. درې وسط یو چرکی اوان دی. اته دانې راکټان دي. ترک چند یو هفته دی؟ پنج دی؟ یو هفته دی پنج دی تقریبا او دیش کلاشنکوفونه دی او دیش کلاشنکوف پتی و او ندانی امریکایی سکیلان دی ندانی امریکایی سکیلان دی داتی و معلومش او لستانی روسی سکیلان دی لستانی روسی سکیلان دی و شپوش بیش کارمیلان دی شپږ ویشت دانې کارمیلان دي او څلور دانې شولې وي خونه هلته دي په ولسوالۍ کې ښه یو دانه رنجر موټر دی ښه یو دانه کاماز موټر دی یو دانه ویګو ده ښه دغه سلاوي دي او دربینان او دغه دوه دانې د سپوږمۍ دربینان دي کوم دي دغه د سپوږمۍ دربینان دوه دانې ښه یو دانه د تروږمۍ دربین دي ښه دو دانې دا دوه درې د ورځې دربینان دي یو دانه داسې کامره ده یو دانه میګاروب توپنچه ده نور مخابرې دي یوه غټه مخابره ده پاتې شو نور هغه مهمات دي مرمۍ دي ګډې وډې مرمۍ دي د شکیل و د ماشین و کارملي و تا د فنج د راکټ مرمۍ او دغه مرمۍ دي په دا صندوقخانه کې او هغه اسکر څه سو هغه اویا کسان اسکر هغه خو نو خپل کورو پرې ملګرو ورسوله خرچه ورکړم جایدینه هغه انتقال ته برابر شو په مکسان کې ملګرو انتقال ته خپل ځای ته سید جزاک الله.